سجده د شکر رب ته ولګوي، دعا نظام ته هم لزړه نه وکړي. ته ګرمه نه یې چې شایست تر پلو لاندې ساتي، لمر هم چې حسن پټوي دی پورې غره ته راځي. په کومو موضوع زیات شعرونه ولیکل سي؟ وروره مسلمانه شدی مبارک اختر. ترانه خوانی مو څنګه شروع کړه او څه باعث و چې دې پند ته وهڅولې؟ مجموعه د ښایستونو دی جانان دی. وګل تکتل را پیاد شوی ولی مدوم ردن درنه شاعری لولس څخه ورکه پاتې و ډیره ترخه خاطره اوس ما په زندگی کې. مرحبا اختر استا خوخی دی پوچو چندوی. د پرتمین هیواد پتمن ولسا، شم مبارک مو دا خوشال اختر. د پرتمین هیواد پتمن ولسا، شم مبارک مو دا خوشال اختر. درت تبریک دی وی د امن فضا، دا ډک لفیز د استقلال اختر. شید تل پاتې د غبرګ خوخی، خدای دې کړی څور لسو کال اختر. د لویو بخون کی خدای په سپیڅلی نامه سلامونه، نیکی هیلې، احترامات، مینا او پیرزوینه مو منئ. نیکمرغه کوچنی اختر مو مبارک. خدای دې وکړي چې د صحت او عافیت جامې به مو پتن وي او خوشحالي به مو په برخه وي. هیوادوالو، تاسو د العصر نشراتي او فرهنګي انجمن له ټولنیزو ادرسونو څخه د کوچني اختر په مناسبت جوړ شوی اختریز بانډار ګورئ. له موږ سره په دغه ځانګړي پروګرام کې د هیواد د شعر او ترنم وتلې او پیژندل شوې څېرې، پیاوړي شاعران او ترانویونکي مېلمانه دي. له دوی سره به د زړه خواله کوو، شعرونه به ترې اورو او ترنمونه به راته کوي. د مجلس د لا منورتیا او پیل لپاره له قاري عبدالله رحیمي صاحب څخه هیله کیږي چې د قرآن کریم د څو مبارکو یاتونو په تلاوت سره زموږ مجلس ته ښکلا وروبخي. قاری صاحب عبدالله رحیمی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا لقاري صاحب عبد الله رحمي تخي ودنيا مننا چې د قرآن کریم د څو مبارکو یاتونو په تلاوت سره یې زموږ مجلس لا پر برکت او منور کړ. تر هر څه د مخه د اختریز بنډار ځانګړي پروګرام ته ټولو راغلو ښاغلو شاعرانو ترانه ویونکو او مینوالو ته د زړه له تله ښه راغلاست او هرکلی وایو. نیکمرغه کوچنی اختر مو مبارک. خدای دې وکړي چې پر امن او له خوښیو ډک اختر به مو پیل کړی وي. لڅو پیړی ورسته پر جهان لکه عمر لڅو پیړی ورسته پر جهان لکه عمر تاریخ بیا برا نشي بل ځوان لکه عمر لاوسه د مهدی اخر زمان تر وخت پوري لاوسه د مهدی اخر زمان تر وخت پوري چرا دشي کامل ولی انسان لکه عمر. د همدې شیرونو مالک د انقلابونو حماسو د سرلارو شاعرانو له جملې څخه نوښتګر انقلابي شاعر مولوی محمد هاشم ذاکر صاحب را سره دی. ذاکر صاحب د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکۍ د مبارکۍ تر څنګ د العصر د اختریز بنډار په دغه ځانګړي پروګرام کې درته ډیر زیات ښه راغلاست او هرکلی وایو. ستړی مشي ذاکر صاحب. مخکې مې د تاسو څو بیتونه دلته ولوستل د پروګرام کې. دغه بیتونه مو څه وخت لیکلي دي؟ آیا د لوی ملا صاحب له وفات وروسته هم لیکلي او مخکې هم لیکلي؟ او د دغو بیتو په اړه به یو څو معلومات راکړئ. څه وخت لیکل شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د العصر ادبي او فرهنګي انجمن مسؤولینو او ټولو ملګرو ته راغلو میلمنو ته او ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تاسو ټولو ته او د افغانستان غیرتمن مؤمن او مجاهد ولس ته د دې نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي وایو. او د العصر ادبي او فرهنګي انجمن له ملګرو څخه بیخي یوه دنیا مننه کوو چې دغسې یو مجلس د ملګرو دپاره د هغو د شعرونو د ترانو نعتونو او د خاطرو د اورېدلو او ویلو دپاره جوړ کړی ده. موږ هم زیات منندوی یو. محترم دغه بیتونه چې تا وویل دغه ترانه بهر صاحب ویلې ده، یوه غټه ترانه ده. دا ما د ملا صاحب له مرحوم له وفات وروسته لیکلې ده. نو دا د هغه وخت د ملا صاحب مرحوم رحمه الله د وفات غږ خو یقیني ډېر موثر و پر ټولو افغانانو پر ټولو مسلمانانو او خاص په هغه مجاهدینو باندې او په دې ملګرو چې په دې سب کې وو پر هغو خو یې بیخي ډېر تاثیر کړی و. نو دا کېدای شي د هغه تاثیر او د ملا صاحب د خلا چې دا رمابین ته شوه د دې وجه وه چې موږ یې دې ته وهڅولو چې دغسې یو بیتونه ولیکو. ډېر ښه ماشاءالله ذاکر صاحب. د دوهمې پوښتنې په توګه که در څخه وپوښتو چې شاعري مو کله پیل کړي، څومره وخت کېږي شعر لیکي او که دا راته ووایي چې کومه شعري ټولګه مو هم چاپ شوې ده او که؟ د دې پوښتنې په ځواب کې به نو څه ووایم، شاعري خو ډېر وخت کېږي، خو چې د جناب درویش صاحب وخت ته یې واخلي بیا نو لږ وخت کېږي.
داس تخمینا څو کلونه برابر تقریبا زما د اولنې ترانه چې د مخکنی امارت د کندهار کندهار راډیو څخه غالبا د عزیز محترم په آواز کې دغه ترانه نشر شوه. پام کوه غلیمه زموږ ټاټوبی په موږ ګران ده، دغه زموږ مینه ده، دغه زموږ ځان ده. دا اولنۍ ترانه وه زما چې حاجي صاحب وویله، نو له هغه به تقریبا یو نو شپږویست یا اوویست کاله خو کېږي چې له هغه وخته موږ دغه ګوډه و ماته شاعري را شروع کړې ده، تر اوسه را روانه ده. ماشاءالله، بیخي شاعري خو د خدای ګوډه ماته نه کوي، بیخي خوندوره شاعري ده. نو ذاکر صاحب، ستاسو د شاعرۍ د پل په وخت کې ممکن د معاصرو شاعرانو شمیر لس پنځلس یا تر شلو کسانو پورې و، خو اوس سلګونو ته رسیږي. نو شاعرانو ته پیغام څه دی؟ څه ډول شعر ولیکي او په شعر کې کوم معیارونه په نظر کې ونیسي؟ رښتیا هم په هغه وخت کې چې موږ ما په شعر پیل کاوه، ما شعر لیکي، نو شاعران یعنې دلته یوه خبره به بله وکړم چې دغه شاعري خو غالبا ډېرې برخې لري. موږ چې شاعري شروع کوله په دغه وخت کې هم فکره شاعران کم، البته شاعران خو به ډېر وو، خو داسې هم فکره شاعران هغه به لږ وو. نو هغه وخت کې دغه د شعر د جوړولو یا د شعر هغه رنګ هم یو رقم وو. وروسته د وخت په تېرېدو سره خو د شعر رنګ هم بدل شو. اوس خو الحمدلله شاعران دومره ډېر دي ملګري، الله تعالی دې نورم ډېر کړي، تکړه تکړه شاعران او ډېر ښه ښه شعرونه لیکي، ډېر روان شعرونه لیکي. نو دوی ټولو ته د ملګرو شاعرانو ته شخصا زما پیغام داده، غوښتنه مې داده، شعر یو ډېر سپېڅلی پیغام ده او ډېر تلپاته پیغام ده. شعر ډېر وخت ژوندی وي، شاعران نه وي، سوونه کلونه بعد هغه کلام هغه شعر په دې ټولنه کې ګرځي، په دې بانډارو کې، په دې مجلسو کې. نو په کار دا ده چې دغه شعر داسې یو پیغام له ځان سره ولري چې یو مثبت بدلون په خلکو کې راولي، خلک د هغه هر وخت چې د کوم ارمان دپاره د کوم هدف دپاره کار کوي، نو هغه هدف ته ګړندي او په داسې متینو او کلکو ګامونو روان وي. او شعر باید له معنا څخه ټک وي، مفهوم باید ولري. ځینې اشعار تاسو به هم اورېدلي، زه هم کله کله اورم، کله کله داسې ځینې شعرونه ځینې ملګري لیکي چې هغه فقط هغه د اورېدلو تر وخته پورې ژوندی وي، نور بیا ژوندی نه پاتې کېږي. نو په دغسې یو شعر باندې خو هسې د سړي دماغ خراب وي، دماغ یې په مصرف کړی وي، نوره ګټه یې نه وي. نو شعر که په تصوفو کې لیکل کېږي، که حماسي شعر لیکل کېږي، د سنګرو د مبارزې شعر لیکل کېږي، نو چې هغه د کوم شي د پاره لیکل کېږي هغه کې باید ډېر موثر وي. زه به یو دوه بیته د رحمان بابا ووایم، ما ته ډېر خوند راکوي. وایي: خدایه څه سو هغه سپین هغه ښکلي ښکلي خلک، خدایه څه سو هغه ښکلي ښکلي خلک، په ظاهر په باطن سپین سپېڅلي خلک، هیڅ خندا مې له دې خلکو سره نه شي، ژړوي مې هغه تللي تللي خلک. دې بیتو کې یقینا داسې یو دغه پروت ده، تأثر ده، درد ده، او دا هیڅ وخت نه زړیږي دا بیتونه. او څومره یو له حقیقته ډک ده، څومره یو معنا پکښې ده. ګوره په دې مختصر دوه بیته کې ډېر یو غټ پیغام پروت. نو د هر برخې دپاره چې شعر لیکل کېږي،
ملګرو ته شاعران ته زموږ پیغام دا ده ځان ته هم دغه پیغام ده چې داسې یو شعر وي چې هغه د کومې برخې د پاره لیکل کېږي هغه کې باید موثر وي او تلپاتې وي او رنګ راوړي. ما یو شعر لیکلی و حاجي صاحب ویلی ده الله دې ښه ژوند ورکړي حاجي صاحب ته دغه خبره نو باید ما په بله پوښتنه کې جواب کړی وای خو اوس یې وار راغی دغه زموږ د شعرو رنګ یقینا حاجي صاحب محترم ورکړی ده دا شعرونه خو به لا دونه وو یا به نه وو داسې څومره په دنیا کې په ټولنه کې په خلکو کې محبوبیت پیدا کړی ده خلک څونه مینه ورسره لري نو په دې کې یقینا ډېره برخه دا کار حاجي صاحب کړی ده الله تعالی دې ښه زړونه ورکړي حاجي صاحب الحاج ملا فکر محمد درویش الله دې زموږ له مابین څخه نه وړي ډېر وخت خدای دې ډېر ژوند ورکړي دایم احتیاط کوي. نو یو شعر ده ویلی و دا د فدایانو ترانې چې دا د فدایانو وخت و نو ما و عبدالله صاحب خدای دې ښه ژوند ورکړي عبدالله ثاقب صاحب زموږ ترانې اول کې ډېرې وې دا د فدایانو دپاره دې وخت کې نور ملګري نه وو بیا وروسته څه ملګري نور پیدا شو قاري صاحب سید او نور ملګري ښه ښه ترانې بیا ولیکلې یوه ترانه ما لیکلې ده حاجي صاحب ویلې ده وای د شفاعت امید لري د عرصات پر میدان د شفاعت امید لري د عرصات پر میدان هیره دې نه شه د ذاکر دغه خبره یاره هغه ترانه ډېره ښه ویل شوې ده حاجي صاحب کمال ویل ده اول ته هغه وکړه چې دا ملګرو به دغه جوړول دا فلمونه به جوړول دا شعرجانې به جوړولې هغه هم ډېر په کمال جوړولې خو یو شی په کې راتلی دا کمال نو نه خبره غالبا ډېر کمال خو به د فدایانو د هغو کرامت به و موږ به هغه صحنه د عملیاتو نه ولیدلې حاجي صاحب به هم نه ولیدلې موږ به هم نه ولیدلې هغه ملګرو چې دا دغه جوړوله دا ویډیو به جوړوله چې هغو به نه لیدلې وه که به نه ولیدلې خو زه نشم ویلی ما خو چې به هر وخت یقینا د فدایانو ترانه ولیکله له هغه صحنې سره به داسې برابره شوې وه یقینا لکه سړی چې به خپله په هغه عملیاتو کې داسې وه یقینا ټول هغه صحنې هره کړۍ به له هغه صحنې سره داسې برابره روان وه هغه یوه ترانه وه حاجي صاحب که ستا په یاد یې زما خو هم په ذهن کې نه راځي دلته په چېرته پټېدای نه شي بلې خواته تلای نه شي داسې یو ترانه وه اما عملیات دي هلته یقینا دغه صحنه ده دغه عسکر دور دور زغلي له دیوالو سره له هغه سره دغه کړۍ راغلې ده بلې خواته تلای نه شي نو داسې دا دغه راکلو دا به ډېر کرامت و برکت خو به د فدایانو و د جهاد او دوم برخه کې به برکت ته حاجي صاحب و حاجي صاحب یقینا د ډېرو انقلابو سپېڅلی او یو مبارز مجاهد پاتې شوی ده نو د دې د دغه برکت وله وجې زموږ شعرونه هم ښه رنګ واخیستی خو الله تعالی دې وکړي چې موږ او نور ملګري شاعران چې له دې بعد هم شعرونه لیکو یا څه لیکو داسې شعر ولیکو چې هغه یو چاته یو فکر ورکړي یو څوک دې ته وهڅوي چې هغه هم یو خدمت ته ملا وتړي یو کار ته ملا وتړي عقلن که شعر هم لیکي نو داسې یو شعر ولیکي چې هغه د یو چا په ګټه تمام شي دغه یو شي ته به زه اشاره وکړم ښه ده دا ملګري شاعران به هم په خبر شي او ترانه ویونکي ملګري هم د اصلاح په خاطر ځینې داسې شان دا ترانه ویونکي ورونه وایي چې هغه یقینا د شاعر حیثیت ته هم او د خپل ترانه ویونکي حیثیت ته هم صدمه ورسي هیڅ د دې نه وي چې ویلی وای باید هیڅ په کار نه چې داسې یوه ترانه راوتلې وای یا نشر شوې وای یا خلکو اورېدلې وای مثلا ډېر مثالونه موږ لرو خو د دې څخه باید شاعران ملګري ترانه ویونکي ملګري دا باید د دغسې شانو څخه چې هغه هېڅ معنی نه لري هېڅ مفهوم نه لري د دغسې شانو څخه ډډه وکړي تر څو یې هغه حیثیت خپل په ځای پاتې شي دروند پاتې شي د شعر حیثیت
د شاعر حیثیت د ترانه ویونکي حیثیت دا ټول باید درانه پات شي او په نظر کې ونیول شي. ډیر مننه مولوی سوال د ژوندۍ لره. په پروګرام کې را سره د ترنم سرخیل او له انقلابونو کړاوونو څخه راوتلی نعت خوان مشر ترانه خوان هغه څوک چې له غږ او نوم سره به یې ټول افغانان اشناوي الحاج ملا فقیر محمد درویش صاحب را سره دی. درویش صاحب نیکمرغه کوچنی اختر مو مبارک شه او په دې ځانګړي پروګرام کې درته ډیر زیات ښه راغلاست وایو. الله خوشحال محترم ډاکټر صاحب، زه هم په خپل وار سره د العصر انجمن ادبي او فرهنګي مایک لاري اول د امارت محترم مشرتابه او بیا ټولو منصوبینو او ټولو هیوادوالو ته د کوچنی اختر مبارکي وایم. الله تعالی دې ټولو کوچنی اختر مبارک کړي. الله تعالی دې ټولو ته خیر وپیښي، خدای دې وکړي چې دغه اختر په خیر تیر شي، نو کامیاب اوسئ. الله دې اجر درکړي. ډیر مننه. مننه. هر کله راسئ. حاجي صاحب، د لومړۍ پوښتنې په توګه به دا درڅخه وپوښتو، ترانه خواني مو څنګه شروع کړه او څه باعث و چې دې پند ته یې وهڅولی؟ دا خو محترم ډاکټر صاحب، ما یقینا په څه مرکو کې مخکې هم دا خبره یاده کړې ده. نو تقریبا په 1948 کې کله چې کمونستان ورور راڅرګند شول، په دې وخت کې زه ډېر کوچنی وم، عمر مې داسې 15 کاله و. نو په دې وخت کې بیا د کمونستان خپلو شاګردانو ته به یې دا خپله کمونستي او دهري عقیده ورښودله. چا ته به ویل چې الله نشته، کوم شی چې په سترګو نه لیدل کېږي، په لاس نه لمس کېږي، دغه شی وجود نه لري، دا هسې نعوذ بالله دروغ دي. نو الله هم نشته، که چیرې الله جل جلاله موجود وي لاس به یې ورته وکړو چې دا دې راټول کړي. نو فلهذا الله جل جلاله وجود نه لري. بهر حال دغه کوم نو دا خبرې چې علما واورېدې، خصوصا د موږ د خوست علما په وخت کې راپورته شول. زه خو کوچنی وم، وروسته مې اورېدل چې په ټول هیواد کې لله الحمد علما د دغې عقیدې په مقابل کې راپورته شوي وو. بهر حال نو دغه علماو به د دوی په مقابل کې جلسې کولې، عام خلک به یې پویول، ځکه لله الحمد د افغانستان جامعه چې ده اسلامي جامعه ده، او علما ډیر د اعتماد وړ مرجع ده. نو علماو به دا خلک پویول چې ګورئ دا عقیده باطل عقیده ده، او دا خلک تاسې دغه خپل پلرونه او ورونه دا خلک هغه ته مه پرېږدئ دې عقیدې ته، او تاسې منع کوي د دې خبرونه. خو بهر حال د دوی په مقابل کې به ځای په ځای جلسې کېدلې، او په دې جلسو کې به د موږ ماما احمد غني مسکنیار، دای ډېر ښه شاعر و او ډېر ښه ترانه خوان و، هغه به اشعار جوړول په دغه موضوعاتو، او بیا به یې ویل په دې جلسو کې. نو موږ به هم اورېدل، اگر که د موږ کلی لاسې په بهر لرې پرته منطقه کې وو، هغه مرکزي ځایونو ځای کې نه وو چې موږ ته نږدې جلسې شوي وای، خو موږ به د لسپیکر له لارې هغه د ده آواز اورېدو. نو کله به چې دی د موږ کر راغی، موږ طبعا د ما والده مبارکه د ده خور وه سکنۍ، نو د موږ مور به ورته ووي چې ته هغه پلانکش شعر راته ووایه، ته موږ داسې لږ لږ اورېدو د لسپیکر نه، او یا به ده وویل چې تاسې خورې تاسې غوږ راته ونیسئ، زه به غوږ درته کېږدی، زه به یو شعر درته ووایم چې ما نوی جوړ کړی دی. نو هغه شعر به یې زمزمه کړلو. نو په دې طریقه سره هغه شعرونه مې اورېدل، او په دې وخت کې کله کله دغه د دوی به مظاهرې کولې، دغه معلمینو یا د دې متعلمینو، او هغه به مقصد دا خلک چې کوم څرګند شوي وو د کمونستان، دوی به مظاهرې راایستلې، او کور کالی ډوډۍ نارې به لګولې. د دوی مقابل ته به بیا طالبان او ملایان وروتل، دغه مظاهرې به یې شنډولې. نو په دې کې د سوک څپېړې او د بوکس پنجې او حتی تر توپنجې پورې احتمال و چې دغه غشی وای. نو موږ ته به خپل ماما ویل، او دغه برخورد شوی وای، نو موږ ته به خپل ماما او د موږ والد صاحب محترم خدای دې غریق رحمت کړي، هغه اوس دواړه
یو وفات شوی د منګول صاحب او د منګ ماما احمد غنی مسکینار شهید شوی د پسنګر کې نو بهر حال دواړه نشته نو دی به موږ ته ویل چې تاسو دعا کوئ موږ د دې مظاهرې مخې ته ورځو لکه نن سبا چې په دې تیر شل کلن دوره کې یا په دې څلوېښت کلن دوره کې به چې جهاد سنګر ته به څوک تلل نو خلکو ته به یې وایي چې تاسو دعا کوئ سنګر کې مجاهدینو ته چې دوی د یو قوي مخې ته ورځي داسې بهرحال نو دغسې هغه وخت د دې وخت و نو نو موږ به دعا ورته کولې دغه مطلب مې په دې کې و چې زه چونکې کوچنی وم د شپږو کالو په عمر کې وم او اوو کالو په عمر کې وم خو دا خبره مې د هغې وخت نه ځکه په دماغو کې پخه شوې ده چې دا وخت په دې ماشومتوب په وخت کې د ډار او د ترس خبره لکه زر ذهن ته غورځي نو دوی به موږ ته ویل چې تاسو موږ ته دعا کوئ داسې کېدای شي په دې کې آخو ډب راشي کېدای شي شهادت راشي پکې نو د دې وجه نه موږ به دوی ته دعا کولې دغه وخت و چې موږ به ترانې اورېدې ورو ورو بیا وروسته په دیارلس سوه پنځوسم کال کې وروسته مقصد په دوه پنځوسم کې غالباً چې داود کودتا وکړه دیارلس سوه دوه پنځوسم کې بیا په اووه پنځوسم کې کمونستانو کودتا وکړله چې داود شهید کړو او عملاً کمونستانو قدرت ترلاسه کړلو نو په دې وخت کې ډېر خلک هجرت ته لاړل دغه ترانې چې وې وروسته وروسته په دې وخت کې ما خپله شروع کړي اول خو م په دې وخت کې په دیارلس سوه اووه پنځوسم کې ما په لاسپیکر کې ترانې شروع کړي دي نو په دې وخت کې خو موږ نعتونه وویل ځکه چې په داخل د افغانستان کې وو بیا هم په دیارلس سوه اته پنځوسم کې موږ هجرت وکړو یو کال وروسته نو هغلته مې بیا جهادي سنګرونو کې په جلسو کې دا دلته مو بیا جهادي شعرونه هم ویل هغه معلني شروع کړل نو دغه هغه و چې ما د خپل ماما نه الحمدلله هغه الهام واخیستو او بیا په دې ډګر کې لله الحمد الله جل جلاله څه خدمت رانه واخیستو الحمدلله ډېره زیاته مننه حاجي صاحب حاجي صاحب د استشهاد مو ډېر زیات شعرونه ویلي دي او ډېر ځوانان مو له ترانو څخه متاثر هم دي ایا خپل هم له کومې ترانې څخه متاثر شوی وی سوی دا چې د ترنم په جریان کې مو غږ زړغونی شوی وي تاسو کوم تاثر راغلی دی طبعا ډاکټر صاحب محترم یقینا د تیر جهاد په وخت کې لله الحمد د تحدیث بن نعمت په تور به ووایم خدای دې په ریانه کې خدای تعالی دې د ټولو مجاهدینو جهاد قبول کړي موږ الحمدلله په سنګر کې مو عملي جهاد هم کړی دی او لسانی جهاد کې موږ کوشش کولو نو ډیر وخته اشعار ما په خپل داسې په طبیعت یعنې هر شعر به چا راکړو ما نه دی ویلی په اشعارو کې به ما داسې شعر کتلو چې هغه د حالاتو او د وضعیتو د وخت د تقاضا مطابق شعر وي نو کله کله به یقینا د موږ د احمد غنی مسکینیار رحمت الله علی یو شعر و چې د سنګر مجاهدین کې یاد شوي وو چې په دوی باندې بمبار کېږي هغه شعر الفاظ مې ذهن ډېر وخت کېږي ذهن نه مې وتلی دی ځکه چې ډېر پخوانی شعر دی تقریبا څلوېښت کلن شعر دی نو هغه اشعار خو مې یقینا هغه شعر خو مې له یاده وتلی دی داسې ذهن کې لږ لږ راته یادېږي خو په هر حال الفاظ نه شم ویلی نو دغه شعر مې ویلو په یو ځای کې د خساري کیمپ ورته ویل هلته لویه جلسه وه ډېر علما اکرام راغلي وو نو دغه شعر چې ویلو عین حال کې لکه دغه جهاد سنګر او د بمبار او د مجاهدینو تکلیف او زحمت شهادت او شهادتونه او زخمونه راته مستحضر شول یقینا په اواز کې مې ډېر فرق راغللو بیا مې چې دا خلکو ته مې وکتل نورو خلکو هم ژړل دغه علما کرامو سپینګیرو نو یقینا ډېر متاثر شوم خو وروسته مې بس چونکې هغه شعر ګډوډ دونه رانه نو بیرته مې هغه خپله توجه بدله کړله بل وارې دغه هم ډېر وخت کېږي تقریبا یعنی څلوېښت کاله خو به کېږي چې په دې چراټ کې په پېښور کې د حرکت انقلاب اسلامي افغانستان یوه مدرسه وه محمدیه په نامه باندې دا ډېره لویه مدرسه وه په دې کې د دستربندۍ او جلسه وه غالبا نو په دې کې هم ډېر علما وو ځکه دا د افغانستان په سطح مدرسه وه ډېر ښه ښه علما وو هغه راغلي وو ما د عبدالحکیم حمدي صاحب یو شعر ویلو مورجانې دا اخر وصیت کوم شکر د رب غني غفار کوه زه د اسلام په نوم شهید شوم په شهادت مې افتخار کوه
په دې کې داسې ډېر درناک الفاظ پکې دي وروسته وروسته. نو دا شعر چې ما ویلو هم دلته ما خو دومره نو د یقینا ما خپله هم دغه یعنی لکه کوم شعر به چې ما ویلو په ډېر توجه سره به مې ویلو او هغه نقشه او هغه تصور به یقینا ما ته په ذهن کې متصور و که نه هغه حالات. نو خلکو ته مې چې وکتل ما خصوصا وخت و یقین وکړ اکثر ژړل دا سپین ږیر سپین ږیر علما و شوي و خو هغه و. نو هلته یې داسې ډېر متاثر کړم. نو یقینا داسې وخت په وخت لکه تاسو بله خبره وکړه چې دا د استشهادیانو الحمدلله یقینا د دوی سره د موږ ډېر نږدې ژوند و. دوی کوم مرکزونه چې و چې دوی اوسېدل دغسې معسکرونه معسکراتو ته به ورتلم او نورو ځایونو ته. دوی هم لله الحمد موږ سره ډېر محبت و، د موږ هم ډېر محبت و د دوی سره. بیا به مو نو موږ به محترم محمد هاشم ذاکر صاحب مولوی صاحب محمد هاشم ذاکر صاحب ته به مو ویل او عبدالله ثاقب صاحب ته چې شاعر عبدالله سره مشهور دی یا نور ملګرو ته به مو ویل مفتی صاحب محمد نور قانی دوی به هم د دې استشهادیانو لپاره بعض نور شاعران هم وو چې دوی به د استشهادیانو په موضوع به یې موږ ته هغه جوړول قاري صاحب عبدالستار سعید وغیره داسې بعضې ملګري وو. نو هغه اشعار به یقینا د دوی د دغې حالت د جنګي حالت او د نورو قربانیو یوه یا یوه څه درته وایم چې عیني تصویر به و. نو یقینا هغه اشعار به چې ما ویل زه به یقینا متاثر کولم او لله الحمد د دوی سره مینه وه، هغه جهاد سنګر سره مینه وه. نو حالات به داسې راته متصور کیدل یعنی قلبا او زبانا به موږ هغه اشعار ویلو نو یقینا اثر به یې راباندې کولو مهرباني الله دې درته قبول کړي. ذاکر صاحب تا شعر پیدا سو زه تیار بس شروع کړه ارشاد وای درویش صاحب مهرباني وای بیخی می ډیره دا یو خبره زړه ته راځي. بیخی می ډیره دا یو خبره زړه ته راځي چې چیرته بده پیښه وي زموږ کاله ته راځي. او ته ګرمه نه یې چې ښایست تر پلو لاندې ساتي. ته ګرمه نه یې چې ښایست تر پلو لاندې ساتي لمر هم چې حسن پټوي دې پورې غره ته راځي. او مینه چې ستړې ده او عشق چې له دردونو ډک دی. مینه چې ستړې ده او عشق چې له دردونو ډک دی سبب یې دی دی دومره درد مې بلتانه ته راځي. او زاهدان دوه رنګه لري ګوره خطا دې نه کړي. زاهدان دوه رنګه لري ګوره خطا دې نه کړي هم د شرابو پیالې څکي او هم مانځه ته راځي. او ملګرو کله چې ذاکر د مرګ په کټ پروت وي آشنا پرې نږدی چې زما و مخکاته ته راځي. دا نو داسې د ډېر مایوسۍ په حالت کې ورته ویل کېږي. دغه هغه یوه کوچنۍ ټوټه شعر وه. یو بل شعر مې چې لیکلی دی هغه به اوس درته ووایم. وایي سورغره کښېږده په شمله کې د بادام ګلونه. سورغره کښېږده په شمله کې د بادام ګلونه ترنک زرغون دی ټوکېدلي د تمام ګلونه. سورغر زابل کې ده درویش ترنک هم په زابل کې ده. او بادام ګل هم هلته ده. نو دا له هغه ځای سره مناسبت لري. یو تورغر د مونږ په خوست کې هم شته. داسې څه شي یو تورغر توره غاړه وایي دا سورغر وایي سورغره کښېږده په شمله کې د بادام ګلونه ترنک زرغون دی ټوکېدلي د تمام ګلونه. او ها چې پرون د بلتانه پر ګریوانه اورېدې. ها چې پرون د بلتانه پر ګریوانه اورېدې له هغو ګرمو اوښکو جوړ دي ګام په ګام ګلونه. او سږ ازادي او پسرلی او جانان واړه راغلل. سږ ازادي او پسرلی او جانان واړه راغلل له خوشحالۍ ږدم په اوربل کې ستا په نام ګلونه. او
موږ ملامت نه یو چې زړونو کې مزای ورکړی موږ ملامت نه یو چې زړونو کې مزای ورکړی ګوره شایسته یې ولاړ دي په سلام ګلونه او موږ له دې ښکلو سره دومره ټینګه مینه لرو موږ له دې ښکلو سره دومره ټینګه مینه لرو خلکو کرلي وي پر غولي موږ پر بام ګلونه او موږ له دې ښکلو سره دومره ټینګه مینه لرو خلکو کرلي وي پر غولي موږ پر بام ګلونه او ستا د جبین جانان ستا د زلف وژم پکې وچلیږي جانان ستا د زلف وژم پکې وچلیږي ستا د جبین لرنګ جوړ دي خاص و عام ګلونه ډیر عالی او ستاد خوږو سترګو خواجه چې پریونه لګیږي درویش صاحب ستاد خوږو سترګو خواجه چې پریونه لګیږي وې د ذاکر د غزل تورې زکه خام ګلونه ډیر عالی د توجه مې و دنیا منه ماشا الله هغه ول غزل لک سن مکینو خو په اخر کې خراب کو دا دې مرګ خبر اب کې خوند نه کوي از دا مرګ کټ پروتم خو ډیر زیاته مننه کورودان درویش صاحب رازو ترنم ته ملګری پته م نه پاتې کو لیدونکي او د مجلس ملګری تاسو ترنم ته پته مری ترنم درڅخه ورو یو خو د تیر جهاد په وخت کې به ما دغه شعر ویلو چې ډېرو خلکو ډېر زیات خوښ و د مرحوم ملا دور محمد ګوهري صاحب شعر و چې ما ته رالیږلی و مور جان تور ټوپک میرا کړه چې سنگر تزما د جنگ ډګر تزما نه حسارېږم مور جان تور ټوپک میرا کړه چې سنگر تزما د جنگ ډګر تزما نه حسارېږم او بل هم دغه شعر هم ورته چې مور جانې دا آخر وصیت کوما شکر درب غني غفار کوا زه د اسلام په دین شهید شوما په شهادت مې افتخار کوا مور جانې دا آخر وصیت کوما شکر درب غني غفار کوا زه د اسلام په دین شهید شوما په شهادت مې افتخار کوا اوس به نو دغه شعر درته ووایم کوم شي د وخت له سرکشانو بغاوت کوم باغیم بلال یما اذان د حقانیت کوم باغیم بلال یما اذان د حقانیت کوم باغیم ډیره زیاته مننه حاجي صاحب الله دې په عمر او حنجره کې برکت واچوه ورځو بیا هم مشر شاعر د جهاد او استشهاد د ډګر د شاعرۍ منل شوی شاعر محترم عبدالله ثاقب صاحب را سره دی ثاقب صاحب نیکمرغه کوچنی اختر مو مبارک شه په خیر راغلی د موږ د ځانګړي پروګرام ته زه هم په خپل وار باندې د العصر ادبي انجمن ملګرو ته او د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه او ټولو هیوادوالو ته د کوچنی اختر مبارکي وایم علامو د اختر نیکمرغه ډیر مننه ثاقب صاحب ثاقب صاحب لومړی کې پوښتنه درڅخه کوو بیا به شعرونه راته وایې آیا د شعرونو کومه ټولګه مو چاپ شوې ده که نه وي چاپ شوې علت یې څه ده ولې مو دومره درنه شاعري له ولس څخه ورکه پاتې ده ډاکټر صاحب ما ترانې خو اکثره ویل شوي دي ترنم کې ملګرو ویلي د ټولو درویش صاحب او سجاد صاحب مشهورو شاعر ترانه خوانانو ټولو ویلي دي او بل زما په ترانو کې غزل ډېر کم ده نو چاپي کوم شی نه لرم تر اوسه پورې خو اراده مې ده ورته انشاءالله اوس انشاءالله ورته په تمه ثاقب صاحب
ورزو بلا تاخير شعرونه در تخاورو او څو غزلونه براته وای ان شاء الله. غزل خو نو غزل لرم بس ارشاد پریمینم راته ګران افغانستان دی پریمینم راته ګران افغانستان دی مجموعه د خایستونو دی جانان دی مجموعه د خایستونو دی جانان دی نوم یې خوږ دی عجیبه له کیفه ډک دی نوم یې خوږ دی عجیبه له کیفه ډک دی د زړه للمې ته کټ مټ لکه باران دی مجموعه د خایستونو دی جانان دی پرهرونه مات هډونه یا رب جوړ کړل پرهرونه مات هډونه یا رب جوړ کړل شکر بیا په خپلو پښو باندې روان دی مجموعه د خایستونو دی جانان دی ډیر عالی ماشاءالله د عمر منصور مرحوم حقانی کور دی د عمر منصور مرحوم حقانی کور دی دلته پروت محمود عبدال او میرویس خان دی مجموعه د خایستونو دی جانان دی ډیر عالی ماشاءالله نارنج ګل ستا په شان یو تر بل ښکلی نارنج ګل ستا په شان یو تر بل ښکلی ننګرهار لغمان کنړ کنورستان دی مجموعه د خایستونو دی جانان دی لری ښکلي شنې درې لالو ګوهر ډیر لری ښکلي شنې درې لالو ګوهر ډیر کاپیسا لوګر پنجشیر که بدخشان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی په دښتونو کې رنگ رنگ ګلان خان دی په دښتونو کې رنگ رنگ ګلان خان دی پرې ښایسته کندوز تخار بلخ او بغلان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی دا هر یو مې زړه دا هر یو می زړه باڼه سترګې لیمه دی دا هر یو می زړه باڼه سترګې لیمه دی سری پول بادغیس پاریاب دی کجوز جان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی ذاکر صاحب د جامع او انصاری صاحب مدفن دی د جامع او انصاری صاحب مدفن دی د ویاړونو خزانه هرات باستان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی دنګ دنګ غرونه سپینې واورې زینت دی دنګ دنګ غرونه سپینې واورې زینت دی غور بامیان دی کونډي که سمنګان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی زو پرا نیمروز بیا ښکلي کندهار ته زو پرا نیمروز بیا ښکلي کندهار ته زموږ کور زموږ هیواد زموږ ځان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی دا وطن د شملورو توریالیو دا وطن د شملورو توریالیو پکتیکا خوست او پکتیا د کروزګان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی راځی ګورو زړه راښکونکي منظرې راځی ګورو زړه راښکونکي منظرې بیا باغ باغ زابل غزنی میدان پروان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی پرې راخپور د پسرلی رنگین صادر دی پرې راخور د پسرلی رنگین صادر دی ګلورین پرې هره دښته بیابان دی هرې رود هلمند ارغند او کابل خان دی هرې رود هلمند ارغند او کابل خان دی مست امو خاشرو ترنک او ارغستان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی زو پامیر شمشاد سپینغر او هندو کوشته زو پامیر شمشاد سرغر او هندو کوشته عبدالله فاتز مونږ هم دغه ارمان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی پرې مین یم راته ګران افغانستان دی مجموعه د ښایستونو دی جانان دی ډیره زیاته مننه د توجه نه مې ونړۍ مننه خدای دې په قلم عمر کې برکت واچو په پروګرام کې را سره پیاوړی نازک خیال شاعر مولوی محمد نور قانی صاحب دی قانی صاحب د نیکمرغه کوچنی اختر د مبارکۍ تر څنګ په بانډار کې درته ډیر زیات ښه راغلاست وایو ستړی مشي خیر وسی خدای پاک مو خوښ لرزم په خپل وار سره د افغانستان مجاهد قهرمان او دردیدلی غمزپلی ولس ته د دغه نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي وایم الله پاک دې پر دوی باندې دائم او قائم لري مننه ژوندی اوسې
لخکر د شاه زلمو زبیا سبحان الله د خدای پر دین بشی فدا سبحان الله. دا شعر مو د حاجي صاحب په ترنم کې اورېدلی. څه وخت مو لیکلی او کوم تأثر و؟ ولا دغه شعر خو په تور و په الفاظو کې ډېر ساده دی، خو چې تاسې اورېدلی دی که نن هم لکه څنګه چې ذاکر صاحب یادونه وکړه چې زموږ ډېر داسې پنځونه او شعرونه که کمزوري اړخ یې هم درلودی، خو الحاج ملا فقیر محمد درویش صاحب د ترنم پاچا هغه چې خپل په غږ ویلی دی تر خلکو یې رسولی دی هغه ته ډېر ښکلا ورکړې ده. که نه دغه شعر ډېر ساده دی خو د ده په آواز باندې دې ته چې ده ویلی دی ډېر خوندور شوی دی او ډېر ښه خوند کوي. ذاکر صاحب د دې شعر په وخت کې په جریان کې و، دا یو موږ چې به کله هغه د فدایانو یا د فلمونو د ویډیوګانو دپاره ځینې ترانې ویلې، نو داسې به کله کېده چې وړاندې به موږ یو هغه دپاره یو کمپوز جوړ کړي. نو نه پوهېږم حاجي صاحب دغه کمپوز غوره کړی و یا اختیار ځان ته خوښ کړی و د دغه دپاره یو شعر غوښته. بیا مې په هغه وخت یو قصر ورته تیار کړه، هغه قصر یې ورواستو. مې ویل دغه قصر ته ورسره وګورئ، دا خو ډېر ښه ورسره راغلی دا چې تاسو اوس ووایئ. زه کوشش مې کوی چې د دې دپاره هغه بیتونه و هغه بیتونه جوړ کړم. تر څلوېښت پورې زیات ما بیتونه ولیکل. وخت په وخت به ستاسو کتابچه به راسره وه، اتر زما په ذهن کې و چې کله به هم یو په فکر کې به مې په خیال کې داسې یو ښه انځور رالی هغه د فدایانو، نو هغه به مې لیکه. بیا چې مې د څلوېښت سره راواخیسته په دې کې هغه څلور پنځه چې په دغه ترنم په ترانې کې ویل شوي دي دا مې په شي کې غوره کړه او سره راټول مې کړه چې د دې هغه اول بیت دی. لکه څنګه چې ذاکر صاحب وویل چې موږ به کله دا ترانې ولیکې د فدایانو هغه کرامت و چې عین داسې به و لکه انځور چې سړی ویني. نو د دې په هغه اول بیت کې چې وایي چې توره شپه تاریکه شي زلمي رب ته پر لیکه شي د راز او نیاز اړیکه شي خوږ درسې خوږه څړیکه شي وي جوړه فردوسي فضا سبحان الله. نو داسې هغه ماسکرات کې څوک پاته شوي او د شپې هغه د الله سره د ریاض نن راز او نیاز خبرې هغه ټوله بس په هغه انځور کې سره یو ځای شوي دي. شعر مکمل دی ستاسو. ډېره زیاته مننه. واقعیا هم ښه چلېدلی شعر و ډېری ځوانانو به اورېدی. قانی صاحب ورځو شعرونه در څخه اورو. یو نعتیه قطعه ده وایي په زمزم او په کوثر او په تسنیم لیکلای نسم. زمزم په زمزم او په کوثر او په تسنیم لیکلای نسم، کوشش کوم خو ګرانه ستا تعظیم لیکلای نسم. او کوه واړه سندونه کړم راټول ستا یوه نات، کوه واړه سندونه کړم راټول ستا یوه نات، ستا نات څه ستا د نوم فقط یو میم لیکلای نسم. او یو څو نور نعتیه بیتونه دي وایي بیا به برحق رسالت نشي ظهور وروسته لتا، بیا به برحق رسالت نشي ظهور وروسته لتا، جبرائیل غلی دی خاموش دی تور وروسته لتا، نه بله شوې نه به بله شي ډیوه د اعجاز، نه بله شوې نه به بله شي ډیوه د اعجاز، لکه جلا چې سولو نور، لکه جلا چې سولخا که څنور وروسته لتا، او ستا اقدس ذات ازلی ستا استازیتوب ابدی، ستا اقدس ذات ازلی ستا استازیتوب ابدی، نه لتا وړاندې څوک ستا نه هم حضور وروسته لتا. او دا یو نعتیه کمل نعت دی وایي لفظونه ټول خاموشه، لفظونه ټول بې سیکه د خیال زبان خاموشه، لفظونه ټول بې سیکه د خیال زبان خاموشه، د ناتخوانی پر درگاه هر یو ناتخوان خاموشه، او هجران نو دا هجران و چې هر شی ودرېدی، هجران نو دا هجران و چې هر شی ودرېدی، ته و معراج ته ختې دلته زما زمان خاموشه، او چرته زه چرته لغات چرته زه چرته ستانات، داسې منزل دی دغه چې دی جهان خاموشه، او دغه څو څاڅکي اوښکي دغه څو کرشې لندې،
دغه څو څاڅکي وشکي دغه څو کرشې لندې لرم په ورځ د قیامت څو گواهان خاموشه ماشاءالله دغه څو څاڅکي وشکي دغه څو کرشې لندې لرم په ورځ د قیامت څو گواهان خاموشه اسم اوصاف التجا درود سلام او دعا اسم اوصاف التجا درود سلام او دعا نور قانی کیپ او کم دی یو ځای روان خاموشه ډیر عالی ماشاءالله ډیر زیات مننه ذاکر صاحب د ژوند دی خوګه خاطره در څخه و خاطره خو به ډیر دی نو زه به کومه وایم یو خاطره خو ځه خاطره چې رښتام ډیر خو ځاوه ما چې کله شاعري شروع کړه نو زما دغه ډیر ارمان و چې زما ترانه حاجي صاحب ووایي دا یقیني وه او دا یو عجیبه نادره وه چې اول وار حاجي صاحب زما هغه ترانه وویله دا زما دپاره بیخي خوږه خاطره وه یعنی په دې یقیني زه دومره خوشحاله وم چې حد یې نه و ځکه هغه وخت موږ حاجي صاحب لیدلی هم نه و دغه ترانه ما دته په غیاب ورلېږي ما دونه اوسه لیدلې بیا وروسته کندهار کې چالو جلسه وه بیا ما او ته او عبدالله صاحب داس هم من ولیدلې سره شناخت مهم نه و هلته مو بیا سره ولیدل درویش صاحب سره نو یوه خوږه خاطره خو دغه وه او یوه ترخه خاطره په زندګۍ کې ډېره ترخه نورې خو به هم ترخې ډېرې وي خو د دې دپاره چې وخت ونه نیسم یوه ترخه خاطره هغه دا وه چې په افغانستان باندې د امریکا د یرغل لومړۍ شپه وه ما په طالبۍ کې دا د سبقانو دوران په وخت کې زه د راډیو سره ډېر علاقه مې وه راډیو مې اورېدله خبرونه له وخته هر وخت یوه کوچنۍ راډیو به راسره وه نو غالبا نه نیمې بجې به وي یا به په بالا نه بجې وي یا به نه بجې وي د ماخوستن چې دغه اعلان وشو چې د امریکا له طرف څخه پر افغانستان باندې یرغل شروع شو دا ډېره ترخه خاطره وه بیا له هغه وروسته بیا موږ په سپیکرانو کې اعلانونه وکړو بیا هم خلک خبر کړو دغه یوه ډېره ترخه خاطره وه زما په زندګۍ کې چې هېڅ مې بیخي نه هېرېږي مننه ډېره زیاته مننه ذاکر صاحب ژوندی اوسي بیا هم ورځو د معاصر ترنم تکړه لاروي او وتلی نعت خوان مولوی صاحب حکمت الله حاکمی ته حاکمی صاحب ستړی مشي نیکمرغه اختر مو مبارک شه بسم الله الرحمن الرحیم خدای دې د ایمان مبارکي درکړي الله عز وجل دې په ایمان شایسته کړه د العصر نشریاتي او فرهنګي انجمن ټول کارکونکو او اوریدونکو لیدونکو او د افغانستان اسلامي امارت خصوصا د مشرتابه مقام ته او د افغانستان ټول غیور مجاهد ولسته د دې کم کې کوچنی اختر مبارکي وایم الله عز وجل دې د اختر تل د دې نظام د قائمېدو سبب وګرځوي الله دې اجرونه درکړي ډېره زیاته مننه قد یوه پوښتنه در څخه لرو حکمي صاحب د شعر انتخاب مو په خپل ذوق دی که نه کله داسې هم پېښ شوي چې کوم شعر دې تاسو نه وي خوښ خو ملګري هغه نږدې ملګري درته شله شوي چې دا شعر باید ترنم کړي داسې شعر مو هم ترنم کړی دی د شعر انتخاب په خپل د خپل ځانه مې وي په لحاظ باندې مې یا د شناخ د لحاظه یا د پیژندګلوۍ د لحاظه چې چا یادونه راته کړې وي هغه ته مې نه وي کتلي اکثره یې داسې دي چې په خپل انتخاب مې ولیدي چې چا غوښتنه کړې وي دې ته مې نه وي کتلي چې دا مشهور ده غیر مشهور ده څوک ده د شعر فلسفې ته ګورم د هغې ژباړې ته ګورم چې شعر څنګه فلسفه لري څه معنی یې ده نو خپل انتخاب مې ده ډېره ښه ده ډېره زیاته مننه له ځنډ پرته ورځو یو ترنم در څخه اورو بیا دین شی وطن کی آواز د ټوپک او آواز د ټوپک
خدای مار جمی نورگلو نازک نورگلو نازک بیاد نشی وطن کی آواز د ٹوپک او آواز د ٹوپک خدای مار جمی نورگلو نازک نورگلو نازک پہیوان سری مرمئی اللہ ما اوروے دا کچی پدو دو دا ظلم توروے دا ملالی مرکئی نوری ما بوروے بیتر غواجی نجدی ندی ڈازوی نٹک ندی ڈازوی نٹک بیا تر غواجی نجدی ندی ڈازوی نٹک ندی ڈازوی نٹک بیا دی نشی وطن کی آواز دا ٹوپک او آواز دا ٹوپک خدای مار جوی نورگلو نازک نورگلو نازک اور دن سوزوی سپین کالی دلالی ندی زڑا پریکوی او سیلی دلالی نپوی نو چیرا گلابی دلالی بیا دن شی شہید لبچایو بابک لبچایو بابک بیا دن شی شہید لبچایو بابک لبچایو بابک بیا دن شی وطن کی آواز د ٹوپک او آواز د ٹوپک خدای مار جوی نورگلو نازک نورگلو نازک جزاکم اللہ خیرہ ډیره زیاته مننه ورزو په پروگرام کې را سره تکړه نوښتګر شاعر بدری تکل صاحب دی بدری تکل صاحب د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي درته وایو په پروگرام کې درته ډیر زیات ښه راغلاست وایو ستړی مشي تاسو ستړی مسئ نثار صاحب او د دې ټولې غونډې د دې ټول بانډار ګډونوالو او برخوالو ته د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي وړاندې کوم او الله تعالی دې دغه اختر زموږ ستاسو د ټول ملت او د ټول اسلامي امت د خوښۍ اختر وګرځوي ډیره زیاته مننه ورزو خی یو څو شعرونه به راته ووایې مسلسل څو غزلونه درڅخه اورو لا څومره وخت ستا د وصال پاتې دی دغه یو سوال دی چې محال پاتې دی ستا د دوو سترګو د دیدن نیستي ده چې کور او کلی له بلال پاتې دی ډیر عالی ماشاءالله او د زړه انګل ته مې خامار نه راځي ور پاکستان د مخ مشال پاتې دی د مجنون عشق سړی څه ووایي د مجنون عشق هسې مثال پاتې دی ډیر عالی ماشاءالله او د مجنون عشق سړی څه ووایي د مجنون عشق هسې مثال پاتې دی ته چې روان شوې د ابد په سفر ما سره ستا د لاس د سمال پاتې دی او ته چې روان شوې د ابد په سفر ما سره ستا د لاس د سمال پاتې دی او زدر لوګی شوم ته مې وپاللې پر زنه خال پر سر د شال پاتې دی او د ښار ماحول مې بیخي نه دی خوښ مزاج مې اوس لا کلیوال پاتې دی او تا که هر څومره یارانې پیدا کړې بدری تکل دې انډیوال پاتې دی وای ډیرې هستۍ دې خواهشات لوړ کړل ځکه دې ورو په ورو لغات لوړ کړل او لتا قربان شم د غربت زندګۍ تا مې بیخي ډیر درجات لوړ کړل او زه چې ټیټ سر لتا اتا مخلمه پر ما دې څومره احسانات لوړ کړل او د سوال پټۍ له شونډو مه خوځوه له خپلې خولې دې برکات لوړ کړل ځینې له خپله ډاډه برندې سترګې ځینې پر موږ د خان خیرات لوړ کړل او ځینې له خپله ډاډه برندې سترګې ځینې پر موږ د خان خیرات لوړ کړل له خاورو جوړه د ادم زوی کیا ولې په څه دې حرکات لوړ کړل او د هغه ستر ذات و عظیم دربار ته زما پرښتو زما مناجات لوړ کړل
او بدری تکل چستا خنجر و خوڑم لیونی درد می کرامات لوڑ کرل بدری تکل چستا خنجر و خوڑم لیونی درد می کرامات لوڑ کرل یو شیر بلا ووایم دا چون که دا مجستاسو دا وطن اختر دا خو دا مسلمانان خدا سیدی لکه یو بدن یو وجود نو مجستاسو دا یو مسلمان وجود پر بدن بندینن دا کفار و یهود و لطرپ سخت ظلمون روان دیسی اغا تاسو طول خبر یاسی دا غزی ترانگ یا دا فستلا دا فلسطین مظلوم ولس دا نو اغو تما یو شیر لکل ای دا غبم دلتو وایو تاسو اجازه بی وی دا دی زمکی لکوری بچه کسه که دا عرب لجزیری بچه کسه که چی ماشوم دا فلسطین اله دا ورشی دا بمبار بمبار غزی بچه کسه که دا دی زمکی لکوری بچه کسه که دا عرب لجزیری بچه کسه که چی ماشوم دا فلسطین اله دا ورشی دا بمبار بمبار غزی بچه کسه که او مسلمان پاچا پا خوب باندی ویدو زمنگ پرننگ دا یو کافیر دا زواب نو دا یهودو لبی رحم گزار لاندی سرگرد مزک خاوری و مغزو او وی پر عقل پردی دا خواهشاتو دام که گیرو دا دنیا دا مادیاتو دا زلسترگی یرندی پیکری شلو پوروولی و دا خپلو احساساتو پا یو لاس که سیخ کباب بلکه شرابو رگدی شوی پا سرو درک سوربابو دا کاپیر سوری تا چیچ سرون ناستو تش پنم نده حساب نده کتابو ای زمونگ دا بیت الله او اقصا عربا پا نره که دا هر چا او هر چا عربا دا وی دا اومد پا خپل قدرت بیدار کلستا قربان شم زما او زما عربا لفارس یو سلمان تا ضرورت دی دا بلال دخلی ازان تا ضرورت دی بیا دا وقت ابراه تاو دی لکعبین ابابیلو دا اسمان تا ضرورت دی او مسلمان پر یو لور او یو هدف کلی ورنجول بیر تا واحد او مضبوط صف کلی دا خیبر او دا حنین یاد را تازه کلی بیا پتلیز مسرمات دا زل صدف کلی او خیر کنن مو ایو بیا و ابدال نشتا عمر نشتا منصور نشتا جلال نشتا دا امت هیلی اسری دا دین سراغا د امت هیلی اسری د دین سراج ځوان استا خو په سیالی کې بل سیال نشته او کسپاره د اسو تلل د اقصا لور ته چې بیا او کسپاره د اسو تلل د اقصا لور ته چې پات نشي بیا ګوره پی غور ته دی غزا ته یو بدری ته کل پکار دی چې شهید او یا غازی راشی خپل کور ته واه ډیر عالی ماشاءالله دی غزا ته یو بدری ته کل پکار دی چ شهید او یا غازی راشی خپل کور ته دی غزات او بدری تکل پکار دی چ شهید او یا غازی راشی خپل کور ته ډیر زیاته منا کور ودان تکل سم په سنی وخت کې کوم موضوع د شعرونو ته زیات اړتیا ده په کوم موضوع زیات شعرونه ولیکل سي لکه کوم موضوع اجتناب وسی زه کپلندو ټکو وای مدل ته خو لمانه په دې موضوع کې ډیر بلد او ډیر د استعداد خویندان ناستي شاید دا موضوع باندې باغ ډیر ښه نظرونه ولري خو اوسنی وخت کې فیستلا باندې موږ تاسو لغې باریزې جګړې څخه راوتلي یو نو یوازینی یا فیستلا زموږ د ولس لپاره چې کوم شاعري په کار ده هغه دا ده چې د دوی د افکارو او د دې د ذهن سازی لپاره داسې څه ولیکو چې هغه دوی باید له اسلامي ارزښتونو سره مینه او محبت پیدا کړي او شل کاله کومې سیلۍ تېرې شوي له هغو نه نور هم په ذهن کې نفرتونه پیدا شي تکل صاحب څخه یوه نړۍ مننه چې د مجلس ګډونوالو ته یې په زړه پورې شعرونه واورول ورځو بیا هم عبدالله ثاقب صاحب ته ثاقب صاحب له تاسو نه مخکې پوښتنه کوو بیا به مې یوه خوږه خاطره د ژوند راته ووایي څونه وخت کېږي چې شعر لیکئ له څه وخته مو د شعر په لیکلو پیل کړی لومړی شعر مو چې لیکلی و که د هغه کوم کسر وي او یا مطلی وي هغه ووایي او وروستی شعر مو کوم یو شعر و اولنی شعر مو درویش صاحب ویلی ده په تېر امارت په دور کې کله چې کابل فتح شو یعنی اووه ویشت کاله به کېږي تقریبا
وویشکار کی نو هغه مې اولنې شعر و چې کسره دار کوم ترڅو به وی دا امتحان د مینه کله پوره بشي ارمان د مینه نو دا د ویسا ویلې ده دا مې اولنې شعر و او او ورستنې سیمه ده دردونه زمونږ یو دي ارمانونه زمونږ یو دي د ښه سبا لپاره تل فکرونه زمونږ یو دي دا ګران افغانستان د کور د هر افغان موږ کړی شریک هوډ کړو ژر به یې ودان ډېر عالي دغه مې وروستنی شعر ډېره زیاته مننه په ژوند کې خامخا په سړي خوږې او ترخې خاطرې راځي د ژوند تر ټولو خوږه خاطره م راته بیان کړي د ژوند خوږه خاطره مې زه ډېر وړوکی وم سبقان مې ویل نو یو ملګری و د بیا خو نومولوي سو د ملا محب الله په نامه باندې و نو هغوی دوې کیسټې راوړې وې وه درس ته نو یو پکې د درویش صاحب یو کیسټ و نو هغه اشعار یې څه راته یاد دي یو دا شعر پکې و مورجانې دا اخر وصیت کومه شکر د رب غني غفار کوه زه د اسلام په دین شهید شوم په شهادت مې افتخار کوه د حمدي صاحب شعر و درویش صاحب چې اوس مخکې هم وایو او بل د ګوهري صاحب مرحوم شعر و مورجانې تور ټوپک مې راکړه چې سنګر ته ځمه د جنګ ډګر ته ځمه نه حسارېږم نور هم ټول ښه اشعار پکې و نو دا کیسټه چې کله طالب راته راکړه واوروله نو زما ډېر خوښه شوه او ورته ومې چې مالته راکړه زه به بله کیسټه ځینې کاپي کړم نو هغه طالب د جمعه د پنجشنبه ورځ کور ته روان وم نو له هغې خوا چې بیا راغلی موږ په تمه وو ډېر ورته په تمه وم هغه کیسټ یې راته وویل چې ما سه مشروان یوړ نو بیا مې خپل والد صاحب ته چې په هغه مدرسه کې استاد و په هغه درس کې هغه ته مې دا کیسه وکړه چې داسې یو کیسټ و د درویش صاحب په نامه باندې د مجاهدینو نو دا کیسټ اوسه ملا محب الله خود نه راکوي کیسټ په دې نه کاپي کړم بیا طالب ته مې تبلیغا صاحب وویل والد صاحب دا دغه ورکړه دا کیسټ پیسې به زه درکړم نو لنډه ده خو هغو دا خبره په خپله خبره باندې ټینګ وسو هغه کیسټ موټروان راسه یوړه نو بیا یو څه وخت بعد یو بل طالب راته وویل چې دا په پلانکي ځای کې دکان ده او هلته دا کیسټ پیدا کیږي نو بیا په غرمه کې بې اجازې ولاړو او هغه کیسټ هم یوه نه دوې م واخیستې نو هغه چې م کله والد صاحب واورېدل نو غول دا خو ته ګرم نه وې سه دونه ورباندې ګرم وې او نو دغه مې د ژوند تر ټولو خوږه خاطره وه ډېره زیاته مننه الله دې خوشحاله لره په پروګرام کې را سره خوږ ژبه ترانه ویونکی مولوي نصرت الله نصرت صاحب دی نصرت صاحب د کوچني اختر مبارکي درته وایو په پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایو ډېره مهرباني الله هم خوشحال که قدرمن اوسئ زه هم خپل وار سره د دې مجلس ګډونوال ډېر قدرمن او درانه او د افغانستان د اسلامي امارت مشرتابه او د ټول افغانستان ولس ته د اختر مبارکي وای الله مو قدر و ډیره زیاته مننه نصرت صاحب څومره وخت کیږي چې ترنم کوي او تر دې مهاله درته یاد به وي فکر نه کوم چې دا شمیر درته معلوم وي څومره شعرونه به مو ترنم کړي وي د ترنم هو د تقریبا خاص نیټه خو نه درته معلومه ځکه په تېر عمارت کې ما یو څه د آخري وخت کې ما یو څه ترانې ویلې وې شریعت غږ راډیو کې مې ثبت کړې وې او وروسته خو بس بیا ترانې پسې ویلې خو ډېر برکت دی الحاج درویش حاجي صاحب ترانې به موږ اورېدلې د عبدالحکیم سجاد مولوي صاحب نو د ترانې کیسټې به موږ ډېرې زیاتې اورولې نو هغه سبب و چې بس موږ هم د ترانو ته مخه کړه ډېره زیاته مننه ډېری داسې نعتخوانان وو چې کله به یې ترانې سره ورکې سوې څه وخت څو کاله ولې تاسو ترنم جاری روان دی د خپلو ترانو د ثبت او ایډیټ په برخه کې څوک همکاري درسره کوي او که خپله یې کوئ
ولا مو هو دش مخ خپل لکه ایډیټ بارکی اوس کار مخپلم کو خو ډیر همکاري بیا لکه مطلب مختلف استودیوګان دی پاکه موږ سره ملګری همکار ډیر زیاته مننه ورزو اوس ترنم درڅخه ورو ورور مسلمان شدی مبارک اختر غاڑ رکھ گرانا شدی مبارک اختر غاڑ رکھ گرانا شدی مبارک اختر ارور مسلمان شدی مبارک اختر غاڑ رکھ گرانا شدی مبارک اختر غاڑ رکھ گرانا شدی مبارک اختر تا دولس زڑائی تا تل ہر سوڑان دی تا دولس زڑائی تا تل ہر سوڑان دی یار طالب جانا شدی مبارک اختر غاڑ رکھ گرانا شدی مبارک اختر ارور مسلمان شدی مبارک اختر غاڑ رکھ گرانا شدی مبارک اختر غاڑ رکھ گرانا شدی مبارک اختر ڈیر زیات مننا اللہ دی آباد لرا کور ودان رازو اجی صاحب تا اجی صاحب نم رستی پختنه دا چې نننی عصر د اسلام پال مبارز و شاعرانو خدمت او د شعرونو کیفیت څنګه ارزوي ډیر ښه ډاکټر صاحب یقینا لله الحمد شعر و شاعری یا ترانه خوانی ظاهرا خو خلق تاسی یعنی پلوړ مقام پلوړ کمال یقینا په عام طور سره دا غدې چې نو ورته بوري خو مونږ چې په دې اتلس کلنه دوره کې یا د غینه مخ کې د تیر شوروي اتحاد په مقابل کې چې کوم جهاد وو هغه وخت کې او ورور دا غد سي زیاتې دلو لله الحمد خصوصا په دې تیر شل کلنه دوره کې لله الحمد لله الحمد شاعرانو کوم خدمت وکړلو او هکزه ترانه خوانانو قطع نظر دي دینه چې یعنی زخپره دي جملې نه يم قطع نظر دي ځان یقینا لله الحمد دښمن په دې اعتراف وکړو چې دا شعر او شاعری او ترانه خواني ډیر لوی مؤثر شای دی خصوصا په جهاد کې مونږ په دې تیره شل کلنه دوره کې نه راډیو لرله نه مو تلویزیون لرلو نه مو مجله لرله نه مو اخبار لرلو که مجله اخبار مو لرل هم محدودو کسانو ته به رسېدل ډیرو د ګوتو په شمار خلکو ته به رسېده او هغوی به هم والله اعلم د خپلو مصرفیاتو لوجې چې هغوی هغه مضامین لوستلي وي د هغې نه متاثر شوي وي هغې څه عکس العمل راپارولی وي خو شعر و شاعري چې دا لله الحمد دا به تر مجاهدینو ملګرو او داسې مخلصینو ملګرو چې هغوی به د دې جهاد ته به دعوت په نیت باندې خلکو په ته به یې اورولې او دغه ترانې وې چې لله الحمد دغه اشعار و چې په ولس کې د جهاد جذبه راوپاروله خو دا په عموم کې اصلا د الله جل جلاله یو خاص نصرت و امداد و لکه څرنګه چې په نظامی ډګر کې الله جل جلاله د موږ نشت وسایل الله جل جلاله د سوپر پاور په مقابل کې د سوپر پاور نه فوق مؤثر وګرځول دغه رنګې شعر و شاعری بیا لله الحمد شاعرانو ته د خیر وي هغه څه به یې لیکل چې د جامعي ضرورت به و هغه نظریاتي او د جهاد او د مجاهدي او د دین اسلام سره د هم نظر مجاهدینو مجاهد و شاعرانو هغه شایان لیکل نور داس خلک هم و یعنی ټول شاعران یو شی نه و
داس خلق کوچی دی دکمن پر لمن کی پراته و دی دکمن لمن اینی ولی و دکمن تبی تبلیغات کول دکمن تای خدمت کولو خلی الله الحمد دا دی الله جل جلاله یو لوی شان دی چی دا دنیا چی الله جل جلاله لعدم تر دی دمه دی چا پشتلا کنه چی دا دنیا چی چمر خدای جل جلاله پیدا کردی دا دی حق و باطل تر منز مقابله را غلی دا الله جل جلاله حق تا پر باطل باندی غلبا و ورکړی دا نو دغه سي دي شاعرانو دي اسلامي شاعرانو کوم مجاهد شاعرانو چې شعرونه دغه رنگ ورست بیا ترانه خوانانو ویل نو لله الحمد ډیر لوی اثر لرل الحمدلله ډیر مؤثر وو یقینا زه خو ډیر ورته خوښم الحمدلله چې دی خدای هزار بار شکر چې موږ هم مات ګډ خدمت کړی دی په دې لاره کې خدای دې د ټولو نه دا خدمت قبول کړي ټول مجاهدین نه دی الله جل جلاله خپل حال ځل ولو کدی یو کمنټ په فیسبوک کې دی یو کمنټ دی تایید او خبره وی هم ان شاء الله الله جل جلاله به اجر ورکوي ځکه الله جل جلاله دی یو چا دی وی زری په شان نیک عمل هم نه ضایع کوي نو یقینا دا ډیر خدمت وو الحمد لله ډیر زیات مننه حاجی صاحب واقعا د تاسو دغه د غږ خواږه و چې د شاعرانو شعرونو ته یې ښکلا وربښلې وه مخکې ذاکر صاحب هم یادونه وکړه حاجي صاحب اوس د ترنم د ډګر یوه خوږه خاطره درښکاوه چې کوم داسې یو خوږه خاطره تاسو لرئ هغه له ګډونوالو سره شریکه کړئ لکه څرنګه چې مخکې ذاکر صاحب وویل نو یقینا په ژوند کې خو ډېرې خاطرې تېرېږي ښې هم تکراریږي بد هم تکراریږي خو ښه خاطره که درته ووایم چې دا وه چې کله د تیر جهاد په وخت کې د مونږ ماما احمد غني مسکنیار لله الحمد ډېر صادق او ډېر مخلص مجاهد و نو هغه وخت کې زه خپله اشعار مې ویل ترانې مې ویلې نو ده به په دې کمپونو کې کله کله به چې مقصد دغه د مجاهدینو د راپورته کولو دپاره تحریض علی الجهاد په خاطر باندې ده به یو لسپیکر واخیستو د ده سره څو ملګري وو چې یو مونږ محمد رسول کاکا به مبللو یو زمان جان شهید دا دواړه اوس نشته یو دوه ملګري نور هم وو نو دوی به د ده سره شعرونه ویل چون دوی د ده هم عمر وو تقریبا نو دی ما خپل هغه دا و ارمان دا و چې ویل خو مې په جلسو کې به مې ویل په خو د ده سره مې یو ځای نه وویل یو قسم دای مې استاد و د ده مقام لوړ راته ښکارېدو د ده سره مې یو ځای هغه نه وویلي شعرونه مې نه وویلي نو دا مې یو ارمان و چې ما وایي چې کاشکې زه د ده سره هغه ووایم شعر ترانه ووایم نو بهر حال هغه وخت هم الله جل جلاله راوستو هغه شعر خو مې هېر دی ډېر شعرونه به مې ویل نو چې کله د ما آواز واورېدو او راردلې مخکې به هم وي کېدای شي خو داسې په عملي ډګر کې چې بالمشاهده د ما آواز نه واورېدلی نو کله چې ما شعرونه وویل شعر بیا د خپله زه خپل هغه ته په اشعارو کې ځان سره ملګری کړم دغه یوه خوږه خاطره والله الحمد چې ما د خپل ماما سره د جهاد په ډګر کې هغه تبلیغي چې د جهاد کې شرکت وکړو د ده سره شعرونه وویل ډېره زیاته مننه الله دې آباد لره ورزو مولوي صاحب محمد نور قانی صاحب ته قانی صاحب تاسو د ژوند له خاطرات څخه یوه خاطره بیان کړئ زه د ژوند په خاطرو کې اوس موږ چونکې دغه د ادب نړۍ د ادب ډګر دی نو هغه خاطره هم چې د دې ته ورته ده ذاکر صاحب او ثاقب صاحب ټولو ملګرو وویل لیکن هم زموږ دغه یو څه خاطرې داسې سره مشترک دی قدرې مشترک هغه خوشحالي احساس دی د ادب په ډګر کې چې حاجي صاحب محترم زموږ و شعرو ته کمزورو ګډو ماتو شعرو ته خپل د ترنم او حنجرې په زور باندې ښکلا وربښلې ده خو چې کله موږ هغه اورېدلی دا خپل شعر د حاجي صاحب په آواز کې دا یقینا ډېر د خوشحالۍ احساس سړی کوي هغه اولنی شعر چې تا کله زما څه وپوښته چې دغه مو کله ولیکئ شاید دغه اول شعر و حاجي صاحب چې تاسې ویلی وو لشکر د شاه زلمو زی بیا سبحان الله زما شعر اول بالکل دا چې کله
اجي صاحب وای دا کمپوز چې کړی ول دا کمپوز باندې تاسو شعر ویل کینې بیا چې کله دا شعر ما تیار کړي په هغه وخت کې دوه درې کال اجي صاحب نا جوړې سو پسې د دا یو هغه خواجه خاطره خو دا و چې مشته دا وویل چې تاسو دا یو کلام تیار کړي دا یو شعر ویل کی بیرته دلته بیا ترخام په انیال کې چې اجي صاحب مریض سو نو بیا اجي صاحب ته ما هغه وخت یو قتال کړي و چې زما د غزل تبه او ستا تبه پر غاړه یار زما د غزل تبه خو زموږ مت بس سپاته سورات زما د غزل تبه او ستا تبه پر غاړه یار اخ جلا مس د الفاظ او اواز دواړه یار د ترنم رب باران د نغمو ووروي د ترنم رب باران د نغمو ووروي د ترانو به بیا راشنه سي للمه او شاړه یار دا هغه وخت بیا چې د څکله دا شیر ما تیار کړ او د اجي صاحب د ویلو ته چمتو سو خو اجي صاحب بدبختانه دوه کاله داسې په دغه جریان کې اوسه مریض سو وروسته بیا الحمدلله چې کله ښه سو نو دغه شعر ته بیا ترنم ورکړې نو دغه زما د ادب په نړۍ کې خوږه خاطره هم وه او بیرته په عین حال کې ترخه خاطره هم وه یو خبره به زه هم وکړم نو دا د تاسې د دا د خوږو خاطرو په اشتراک باندې په مشترکوالي باندې لکه ذاکر صاحب محترم مهرباني وکړه تاسو مهرباني وکړه او ثاقب صاحب شاعر عبدالله چې کومه خبره وکړه چې ما شعر چې درویش وویلو نو زه ډېر خوشحاله وم هغه د تاسو ته خدای اجر درکړي چې تاسې دغه ما غوندې ادناس کس ته دومره اعتبار ورکړو بهرحال زه به یو خبره وکړم ذاکر صاحب به کله کله د ملګرو سره ټوکه کوله چې تاسې ګورئ دا مه وایئ چې درویش یا د څنګه دی یا څنګه دی زه به درویش غوندې نوم پیدا کړم یا به څنګه نو دی ورته وایي چې څلوېښت یا پنځه څلوېښت کاله که څوک پټاټې خرڅ کړي لا به یقینا نوم وګټي که نه نو ترانوم خو یو جلا خبره ده نو ده به دا ټوکه کوله نو یقینا لله الحمد چې هغه موږ د ترانوم وخت ډېر کېږي یعنی د انقلاب د ثور د انقلاب سره سم ما خپل په لاسپیکر کې ترانوم شروع کړی ده د دې وجې نه خام خاص یعنی سابقه لرو نو نور به داسې نه وي چې هغه د موږ آواز به تر نورو ښکلی وي تر نو به یو نورو به یو امتیاز لري خو همدغه د سبقت خبره ده چې مخکې نه این سعادت به زور بازو نه است تانا بخشد خدای بخشنده زما دغه نو شاعرانو ته او نعتخوانانو ته ټولو ته یوه توصیه ده اجي صاحب لکه د ترنم په ډګر کې یقینا د ټولو نعتخوانانو استاد او مربی پاته سوی ده الله دې ښه ژوند ورکړي زموږ د خاطرو یو کوم مشترک دغه مرکز هم ده یقینا د ټولو دا اوس چا خاطرې به وویل ټول له ده سره جوړې دي نو دوی ته مې توصیه دا ده چې له ده سره دې ډېر احتیاط کوي ځینې ازاریان نه شي دا زموږ د ټولو دی ده لکه د ټولو یو سپینسر یې مور ژوندی یقینا خدای دې ښه ژوند ورکړي خاطرې هم له ده را شروع دي او ختم هم پر ده دي او الله دې ښه اوږد او دراز عمر ورکړي ای صاحب خدای دې وکړي چې زما له خبرو تاسو خفه نه سئ نه نه تاسو ته یقیني موږ لکه د ملګرو چې ویل بیخي ډېر احترام لرو جزاکم او دوې خبرې زما نورې په ذهن کې دي هغه به که ستاسو اجازه یې وکړم مهرباني وخت به ډېر نه نیسم یوه خبره له ډېر وخت زما په ذهن کې ده کېدای شي نور ملګرو موږ ته فهم یو کله کله ملګري شاعران یا نعتخوانان په دې شعر کې ځینې داسې ټکي راوړي چې هغه د صفت پر ځای زم وي خو د شعر د جوړولو په خاطر دوی فکر نه ورته کوي یعنی ورته فکر خو که څنګه یې خو شعر بله کم نه جوړېږي یو لا غوږ ټکو حضرت بلال صاحب رضی الله تعالی عنه ډېر یو جلیل القدر صحابي ده موږ تاسو ټولې پېژنو په دې اشعارو کې له ده سره دا تور ټکی ډېر استعمالېږي تور بلال او دا خو یقیني خبر ده تور خو صفت نه ده هر چاته استعمالېږي دا صفت نه ده دا ټکی نو دی په دا ترانو کې په دا شعر کې دغه د تور ټکی خام خاور سره وایي تور بلال اذان وکړي تور بلال لاړی تور بلال خفه ده دا تور ټکی ما ته په طبیعت کې خوندناک داسې نه وایي ورسره ویلی ډېر به ښه وایي دې ته ملګري متوجه زما خپله ذوق خدا ده چې دا خوند نه کوي
او یو بل مهم موضوع دا ده چې د شاعران باید متوجی وي نه خوانانم جهاد تر قیامت است د ازم راقیدات کنه ځکه دا سم مبارک حدیث ته الجهاد ماض الى يوم القيامه موږ په دا اشعار کې په دا ترانو کې به دغه جهادي فکر او جهادي جذبه دا ورک نه کو بشک یعنی یوازې د کابل او د افغانستان په نور دینس بعد از مرسته دا ټول شام ورک شو نه بل خو څنګه ستایو نه بیا شپات کو نه مثلا ټوپک ستایو نه یو تور ستایو نه خنجر ستایو دا باید تر هر وخت دغه تر قیامت وي سرغر غرونه وستایو سنگرونه وستایو دا شان بستایو دا جهاد سره تړلی شان دی جهاد به تر قیامت پورې وي دغه شان باندې موږ یعنی په دې خو یقین خوشاله چې افغانستان الله تعالی کې افغانستان کې اسلامي نظام راوستي دلته فتح رااله یو اشغال مات شو خو جهاد دا زموږ عقیده ده چې جهاد به وي که دلته یې که بل ځای عمر به جهاد ته آماده او دا فکر به له موږ سره وي دغه یوه خبره زما په ذهن کې وه چې دلته د ملګرو پام وي ډېره زیاته مننه اوس ورځو نصرت صاحب ته نصرت صاحب ډېر وخت کېږي چې ترنم کوئ که د ترنم له ډګره مو یو خوږه خاطره راته بیان کړئ ځوان خو دا ټول خاطرې خاطرې د که موږ دا ووایو چې موږ هم خوږه خاطره د حاجي صاحب پورې مربوطې بیا نو موږ خپله هم د ژوند د ترنم له ډګر نه خوږه خاطره دا وه چې الحاج درویش حاجي صاحب سره ما دوه ترانې ریکارډ کړې پاسېدلی نه دی پړ مخېنه سکور دی هو الله دا ترانه یوه دا ترانه وه یوه بله د مفتون صاحب ترانه وه چې اوس له ما نه داسې ډېر زړه کې نه راځي په ذهن کې او دا رقم نورو مشهورو ملګرو سره لکه سجاد مولي صاحب سو وغیره بعضې نورو ملګرو سره موږ کله چې ترانې کې سټې رالیا کې سټو وخت کې بیا د ترانې دا ډېر ګران کار و مطلب دا ډېر مشکل کار و چې یوه ترانه له یو ملګري سره ثبته وه بیا به پکې سټ کې راتله بیا به اوس خو ډېر اسانه حساب ده لکه مطلب موبایلو کې خو هغه وخت کې بس زما خوږه خاطره دا وښیه چې د درویش حاجي صاحب سره د ما ترانې رالې دوه ترانې بیا ویډیوي شکل کې رالې نو بس دا د موږ دپاره یوه خوږه خاطره وه ډېره زیاته مننه او ترخه خاطره به دا درته ووایي چې او بل خوږې خاطرې ترخې خاطرې د تېرې عمارت ړنګېدل نو دا د موږ ترخه خاطره ده او بېرته د عمارت راتلل دا بس زموږ دپاره یوه خوږه خاطره ډېره زیاته مننه کور ودان یو دوه ترانه خوانان ملګري مجلس څخه بهر دي هیله کېږي چې راشي موری صاحب عبدالمالک عادل څخه هیله کېږي چې تشریف راوړي مجلس ته او ترنم ورڅخه واورو دا غیور الاس د بر خمن له خوږه ژوندوي مرحبا اخترستا خوښۍ د پڅو چندوي دا غیور الاس د بر خمن له خوږه ژوندوي مرحبا اخترستا خوښۍ د پڅو چندوي ختم نفرتونه شول تر منځ مو خوشحالي راغله ختم نفرتونه شول تر منځ مو خوشحالي راغله ورکې دښمنۍ شوې دلته مینه ورور ولي راغله ورکې دښمنۍ شوې دلته مینه ورور ولي راغله تل مو د زړګي په محبت سره پیوندوي مرحبا اخترستا خوښۍ د پڅو چندوي دا غیور الاس د بر خمن له خوږه ژوندوي مرحبا اخترستا خوښۍ د پڅو چندوي راغلو فتحین دا غرو لڅوکو تر خارو پورې نوړو جنازې اوس پر اوږو تر هدیرو پورې
نوڑو جنازے اوس پرو گو تر حدرو پورے تل دے دا سے آمن لا وخانا تر ہل مندوی مرحبا اختار استا خوخی دے پسو چندوی دا غیور اولاس دے بر خمن لخوگ جوندوی مرحبا اختار استا خوخی دے پسو چندوی خراش اخترا مغلی می در تا پرش کنی دی تا تا زوانی ہلی مپزڑو نو کسا تلی دی تا تا زوانی ہلی مپزڑو نو کسا تلی دی دا ادب ملا دستا پو حسن ما تتندوی مرحبا اختار استا خوخی دی پسو چندوی دا غیر اولاس دی بر خمن لخوگ جوندوی مرحبا اختار استا خوخی دی پسو چندوی مرحبا اختار استا خوخی دی پسو چندوی ډیر زیاته مننه اجی صاحب کیدای سی ځینو هیوادوالو سره دا فکر هم چې کیدای سی اجی صاحب خپل شعرونه هم لیکلی وي کوم شعرونه مې لیکلی دي او خپل شعرونه مخپل ترنم کړي نور ترانه خوانانو ترنم کړي دي او د تیر امارت وروستی شعر مو کوم شعر و ډیر ښه خدای مو خوشحاله را ډاکټر صاحب ښه سوال دی ما خو پخپله چې شعرونه مې جوړ کړي دي وخت په وخت کله کله هغه د تجربې له مخې شعر جوړولی شم خو داسې عام ته ورسره شعري ملکه ورته وایي شوق ورته وایي هغه نه لرم په یو ځای کې جلسه وه چې هغه جلسې ته زه غوښتی وم نو هغه جلسه په دې موضوع وه چې د فحاشیو عریانیو دغې داسې په مقابل کې هغې په خلاف یا هغې په مقابل کې جلسه وه چې خلک په دې باندې پوهوي کې مقصد ده نو بیا ما دغه شعر جوړ کړلو نوم مې نه کړو ذکر چې ما چې خلک پوه نه شي چې دا خپله جوړولی شي نو خاص د دې وجې مې دا نوم نه کړو پکې ذکر چې بیروبار ډېرې کې هغه شعر داسې و امر بالمعروف مسلمان هیل منکر کوا سم صفا عمل پخپلی لار د پیغمبر کوا سم صفا عمل پخکلی لار د پیغمبر کوا دغه معاشر نور پسې وږدی خو بهرحال دا کسر مې درته وویلو کیدای شي ملګري اورېدلی وي ډېره زیاته مننه حاجي صاحب د تیر عمارت په راتګ سره ستاسو لومړنی شعر او وروستنی شعر کوم شعرونه وو جزاکم الله خیرا د تیر عمارت په راتګ سره خو غالبا زه بیا د کابل لا نو فتحه طالبان په چار اسیا کې و په دې شپو کې زه د سعودي عرب عربستان نه راغلم نو په دې وخت کې زه کندهار ته لاړم دا وخت د انار وخت و د انار میلې مو پکې وکړې الحمدلله ډېر یو ښکلی وخت و ملګري ډېر خوشحاله و بهرحال خدای تعالی د ټول ملګري ونازوي نو طبعا زه هلته د اطلاعات کلتور په ریاست کې وم که وزارت ونه پوهېږم خو بهرحال هلته رادیو وه سټوډیو وه نو ما نه د ترانو غوښتنه وکړه په هغه وخت کې دغه شعرونه خو ما یو شعر و چې دښمن د پاکې خاورې د افغان به ماتوم ملت د ابراهیم یمه بوتان به ماتوم نو دا شعر داسې وزه به یې تاسو ته ترنم کوم دښمن د پاکې خاورې د افغان به ماتوم
ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم دخمن د پاکي خاور د افغان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم دا مهر و تر د ایمان چرا سردا تکبیر د بری چی غدا سبحان چرا سردا ولچکو زولنو سر زندان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم ولچکو زولنو سر زندان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم دخمن د پاکي خاور د افغان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم پروا ناراضي مات کي څومره دب دب دا قرار با پات نشم حمد مي وجب دا پروا ناراضي ماتا کي څومره دب دب دا قرار با پات نشم حمد مي وجب دا تل سم د دجال د هر زمان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم دخمن د پاکي خاور د افغان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم ملت د ابراهيم يما بوتان بماتوم اخيرا شعر اخيريني چو شعرونه چو کله شي دي امریکا الله دي زوال نصیب کی کامل زوال امریکا بمبارونه زیات شول زب کابل ترغلم یو دي بدرالدین مولوی صاحب شعر وو شي کفر نه رات جوړ کړي دي پلانو نه خدای عمل مشا ستا په دین می بولی گناهګار خدای عمل مشا ستا په دین می بولی گناهګار کفر نه رات جوړ کړي دي پلانو نه خدای عمل مشا ستا په دین می بولی گناهګار خدای عمل مشا ستا په دین می بولی گناهګار نو دغه بمبارۍ سخت شوې د دې د سرم تنور شیرونه مویلی یو کیسټ په هغه شپو کې زراغله ما خو عام غبم چې ما کولو ریکارډ کولو په کابل رادیو کې یو انجینر وو په ټولو انجینرانو کې هلته دولس سټوډیوګانې وې په دې دولس سټوډیوګانو کې بهترین سټوډیو چلو هاشت په نوم باندې وه په دې ټولو انجینرانو کې یو انجینر وو چې ظاهر نجوا نومېدو دغه نجوا صاحب ډېر تکړه انجینر وو ده به د ما ریکارډ کولو هغه وخت ریکارډونه چې دي یقینا د ټولو ملګرو خوښ دي نو په دې کې بیا دې حالات دې ورځو کې حالات ډېر سره مغه شول زه چې راغلم او نجوا صاحب هغه کې نشته سټوډیو کې نشته زه راغلم یو بل سټوډیو کې مې زه وم او د مونږ ورور شهید ورور صدیق احمد زنداني صاحب نو مونږ شریکه دا هغه مو وویل دا شعر مو وویلو نور شعرونه مو وویل ړونو څه جهانه خدمتونو سي خدمتونه مې ګناه بوله داسې شعر نور بس شعرونه و بهرحال یو کیسټ مو ډک کړو نو اخرنی کیسټ په د تېر عمارت په انتها کې دغه هغه شعرونه چې ما وویل نو ډېر د افسوس د غم شپې وي ډېره زیاته مننه حاجي صاحب کله چې تاسو ترنم کوئ کمپوز خپله ورته جوړوي که شاعران تاسو ته کمپوز درکوي په دې ساحه کې خو زه یعنی لله الحمد مخکې چې مونږ ماما و د هغې وخت نه د ده ترسونه مې وویل
بیا وروسته وروسته دای بیا شهید شو په دیار لسوا غالبا څلور شپیتم کال کې به دای شهید وي دیار لسوا څلور شپیتم کې دای شهید شو هغې بعد به زه یتیم پاتې شوم. نو طبعا د نور اشعارو ترانو خوانو شعرونو به مې ویل، خو لله الحمد جهادي دوره وه، موږ هم په جهاد کې مصروف وو. دا د الله جل جلاله وعده ده چې څوک جهاد کوي نو مختلف لارې به الله جل جلاله ورته خلاصې کړي. نو په ترنم کې ما ته هم ډیره تجربه الله جل جلاله را نصیب کړه چې کله به یو شعر به چا راکړو نو هغه شعر که به داسې راته ووایي، کوم شاعر به راته ووایي چې دا پلانکي طرز دی، اکثره به دوی داسې راته ښوده. خو داسې شعرونه به هم وو چې ما ته به یې راولېږلو یا به ده سره به مې بیا هغه نه و. لکه دا شعر مورجانې تور ټوپک مې راکړه چې سنګر ته ځمه د جنګ ډګر ته ځمه نه حصارې کړم، دا ما ته ګوهري صاحب نه دی ښودلی چې دا په دې طرز دی، ما په خپله دغه طرز ورکړی دی. مورجانې تور ټوپک مې راکړه چې سنګر ته ځمه د جنګ ډګر ته ځمه نه حصارې کړم. مور جان تور ټوپک مې راکړه چې سنگر ته ځمه د جنگ ډګر ته ځمه نه حصارېږم. نور هغې بس ډېر خوندور دي کړی که نه، خو هر حال متاسفانه چې وخت وتلی دی. نو شعرونه چې دي اکثره به ملګرو به داسې شعرونه به هم وو چې ما به پیدا کړل په اخبار کې په مجله کې. دا هغه شعر دی چې مشهور شعر دی، پزړونو کې چې و هغه ارمان کې په ګونډو شو د ګرمو اوبو پورې تر حپلان کې په ګونډو شو. پزړونو کې چې و هغه ارمان کې په ګونډو شو د ګرمو اوبو پورې تر حپلان کې په ګونډو شو. د ګرمو اوبو پورې تر حپلان کې په ګونډو شو. یوه ورځ زه په د جهاد په سنګر کې وم، د لوی اختر ورځ وه. نو طبعا زه داسې مونږ داسې غره ته ختلي وو چې راتلم د خپل ځای ته چې راورسېدم، نو داسې لږ غمچن غوندې وم چې یا الله د خپل وطن مګوره قبضه دی، د کفارو لخوا نیول شوی دی، اشغال شوی دی. مونږ د جهاد په سنګر کې په دې خوشحاله وم چې مونږ د جهاد په سنګر کې یو د خدای عبادت کوو. خو د اختر ورځ د خپل خپلوان به چېرته ګرځي هغه به د مونږ ارمان کوي، مونږ د دوی ارمان کوو، د دوی د لیدو څنګه څنګه. خو په دې فکر کې داسې څه هغه غمجن غوندې وم. نو ځان سره مې دغه شعر چې و دغه د بدرالدین مولوی صاحب شعر و چې سو بذل جلال د غمونو پټالو کې و سو بد اغیارو د ستم په زولنو کې و سو بذل جلال د غمونو پټالو کې و سو بد اغیارو د ستم په زولنو کې و سو بد اغیارو د ستم په زولنو کې و. داسې هغه نور هغه هم وخت ډېر وتلی دی چې ما ته هغه نور الفاظ هغه یاد نه دي. نو بهر حال دغه شعرونه نو بس داسې به چې و چې دغه ته مې ما خپله د دواړو ته مم، خو داسې نور ډېر ډېر شعرونه داسې دي چې ما خپله کمپوز ورته جوړ کړی دی. خو اکثره بیا داسې دي چې ملګرو راکړي دي، کمپوز هم دوی راته ښودلی دی. په کمپوزونو کې به په ډېرو کمپوزونو کې به ما یقینا چې ما بلدیت نه لرلو ډېری طرزونه د هغه وو د ملګرو وو او ډېر به ما هم خپل هم جوړول الحمدلله. ډېره زیاته مننه حاجي صاحب. د پروګرام په دې برخه کې حمدالله عرفان صاحب ته بلنه ورکوو چې د مجلس ګډونوالو ته ترنم وړاندې کړي. حمدالله عرفان، زم په خپل وار سره د العصر انجمن و ټولو ګډونوالو ته د کوچني اختر مبارکي وایم او د افغانستان و ټول ولس ته د کوچني اختر مبارکي وایم. الله پاک چې وکړي دا اختر په ټولو باندې نیکمرغه. ما چې ګام دا شوکۍ پر اولاق واخیست خو په لاس کې مې د مینې ورق واخیست د مجنون عشقه شکانو ته میراث و
ده غيش سخما هم خبل حق واخست فر خبل زان ملمستا چی جوڑ بانسام رنزر زلمی ده زارا زخما دک واخست نور براز د یارین وایم و چاته فیزان چې د منصور سبق واخیس ما و گل تکتل را پیاد سوی پورو رو می جڑل را پیاد سوی ما و گل تکتل تر آیاد سوی پورو رو می جڑل تر آیاد سوی ستا یادونا دزڑن سوتل نا ستا یادونا دزڑن سوتل نا زما پر زڑا وار دل تر آیات سوی پورو رومی جڑل تر آیات سوی ما و گول تکتل تر آیات سوی پورو رومی جڑل تر آیات سوی نمش پاوال خو براوی سوم نمش پاوال خو براوی سوم خوش پنا تیر دل تر آیات سوی پورو رومی جڑل تر آیات سوی نندارا می دستورو کولا نندارا می دستورو کولا سپوش می هم زلی دل را پیاد سوی پورو رومی جڑل تر آیاد سوی زقانه وم کاغذ او قلم و زقانه وم کاغذ او قلم و دا غزل ملکل تر آیات سوی فورو رومی جڑل تر آیات سوی ما و گل تکتل تر آیات سوی پورو رومی جڑل تر آیات سوی دیر زیاد مننا ویچی و تسمع بالمعیدی خیر من ان تراه سترا عجیبا ان فتح فاه دیر زیاد مننا دیر نو عرفان صاحب خو موږ داسې یقین وکړو چې ډېر خوندي وکړو د ترانوم موږ په دې پوه نه وو چې دا داسې خوندور ترانوم کولی شي ولا چې ډېر خوندي وکړو ماشاءالله نو ډېر خوندور دی ډېر ماشاءالله دا که جهاد نه وای که د وینو تویدل نه وای دا که جهاد نه وای که د وینو تویدل نه وای دل تک نازک بدن پور کباب یدل نه وای دل تک نازک بدن پور کباب یدل نه وای نبا مدرسه لا خان قال مسجد لا وای دل تک نازک بدن پور کباب یدل نه وای دا که جهاد نه وای که د وینو تو یدل نه وای چرته که د خدای پر دین ټوټه ټوټه کېدل نه وای
هو ورك قران كي اياتنا ده جهاد نو زلونا بمنن پپا اسلام باندي اباد نو زلونا بمنن پپا اسلام باندي اباد نو زمر کدا انار غندی پوینو لمبی دل نوای زمر کدا انار غندی پوینو لمبی دل نوای نبا مدرسان خانقان مسجد نوای دل تک نازک بدل پوار کباب دل نوای دا که جهاد نوای که دوینو توی دل نوای چرت کدم خدای پر دین ټوټه ټوټه کېدل نوای ماشاءالله جزاکم الله خیر ډیره زیاته مننه د پروګرام په وروستي شیبو کې د العصر نشراتي او فرهنګي انجمن مسول نقیب الله هاشمی صاحب څخه هیله کیږي چې ملمنو ته د خراغلاست مبارکۍ ترڅنګ هیوادوالو ته د اختر مبارکۍ وړاندې کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه نثار صاحب، زه هم خپل وار سره د العصر په نمایندګي باندې اسلام پاله او جهاد پاله ملت ته د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي وایم، او په ځانګړې توګه له ټولو ګډونوالو او شاعرانو نعتخوانانو نه مننه کوو چې زموږ سره د نننی مجلس کې د ترنم او د شعر په ژبه ګډون کړی و او زموږ مجلس ته یې لا ښکلا وربښلې وله. الله تعالی دې تاسو تل کامیابه او بریالي ولري. کور ودان الله دې آباد لره، خدای دې خدمت تشکی قبول کړي. د پرتمین هیواد پتمن ولسه شه مبارک مو دا خوشاله اختر در تب تبریک دیوی د امن فضا دا ډک له فیض د استقلال اختر شید تلپاتی دغه غبرګ خوخی خدای دکړي څور لس وکال اختر او د ازادۍ غاړی ته هار واچوي په خورا مینې المانځنه وکړي طالب د امن فرښتہ وګڼي ترنه دنیا دنیا مننه وکړي طالب د امن فرښتہ وګڼی ترینه دنیا دنیا مننه وکړی سجده د شکر رب ته ولګوي دعا نظام ته هم لزړه نه وکړی ول مانځي دا ځلی په دې طریقه ډک لخ کلا او جمال اختر او اوس نه چاپنه د بنګن زوک شتا اوس مو په کلی ډرون حمله نه کیږي اوس د شریر دښمن پوسته ورانه ده د ټوپک ډزې ترې د شپې نه کیږي اوس جنازې نشته خوخی بکو فضا ډاډمنه د خطرې نه کیږي د خپل وطن په دی آزاد غې کې ستا مهمانی د ذوالجلال اختر او خوره کړی مینه او ښکلا وپاشئ ورکړئ یو بل ته تبریکي ولسا کلی ښارونه په شور شرنګ راولئ مسکی شئ وشیندئ خوښي ولسا د شریعت طهر منوشي جانشا زما درنده زما غازی ولسا زجر لیدل یو هیوادوالو قربان ولرئ ټول نیکمرغ نیکپال اختر او د انقلاب تغمو وهلي زړونه درغېدونکي په مرهم د وصال شکر نابود نکړئ طوفان د هجر دی په وطن به مقدم د وصال ځوږ د سپین توغ د رپا ویاړ وګڼئ مبارکي به درکوم د وصال د نثار پنډ پنډ تبریکي ومنئ مبارک فرد فرد هیوادوال اختر. قدرمنو هیوادوالو، تاسو د العصر نشراتي او فرهنګي انجمن له لوري د کوچني اختر په مناسبت جوړ شوی اختریز بانډار وکوت. خدای دې وکړي چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي او ستاسو اختریزې شیبې لا رنګینې کړې وي. تر بیا ښې چارې.